د څو مهمو خبرونو سرټکی د محرم لسم یاد عاشورا ورځ حسینی ماتم کوونکی وایي چې تیرو کلونو په پرتله د عاشورا مراسمو کې د خلکو ګډون شاندار شوی. ننګرهار کې د سیلابونو له امله د څلوېښت تنو وژل کېدل. د عامې روغتیا وزارت ویاند وایي چې تر اوس مهاله څلوېښت تنه وژل شوي او درې سوه اووه څلوېښت نور ټپیان شوي دي. هیواد کې د ترافیکي پیښو زیاتوالی. په شمالي سالنګ کې ترافیکي پیښې له امله اوولس تنه وژل شوي او څلور دېرش تنه نور ټپیان شوي دي. او پاکستان کې د امنیتي ځواکونو پر یوې پوستې وسلوال برید. پاکستان کې د ملیشه ځواکونو په برید کې څلور امنیتي ځواکونه وژل شوي دي. سلامونه ورځ مو بخیر. نن چهارشنبه د چنګاښ یا سرطان ویستمه ده چې د جولای له اوولسمې نېټې سره سمون لري. زه محمد فرید ستانکزی یم. د عاشورا یو شمېر ماتم کوونکي په محرم ورځو کې د کابل تکیخانو د امنیت له خوندیتوب څخه ستاینه کوي او وایي چې د تیرو کلونو په پرتله د خلکو ګډون زیات شوی. د محرم لسمه په افغانستان او ګڼو اسلامي ودونو کې منزل کیږي او مسلمانان په تکیخانو کې د ګډون له لارې د امام حسین د شهادت کلیزه لمانځي. دا شورا د ویرکونکو په وینا سکل په کابلو د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د خلکو په پراخ ګډون سره دا مراسم ترسره سول. در قسمت امنیت در مقابل در پهلوی نیروهای امنیتی جوانان خود ما دوش و دوشان ایستاده شد، امنیت مردم خود را گرفتن. الحمدلله امنیت تا امین حالا که ما با شما صحبت میکنم امنیت خیلی خوب بوده. بچه‌های ما راضی هستند، بچه‌های ما شب و روز در امین جب خوابیدند، امنیت خودشان خودشان گرفتند در پهلوی مجاهدین امارت اسلامی. د کابل په تکیخانو کې یو شمېر حسینی ویرکون کې د محرم د میاشتې د امنیت هرکلی کوي. امام حسین به خاطر امی مردم، به خاطر که اسلام تا این روز در اینجا بر ما مانده، ای است که مثل یک پهنتون، مثل یک مکتب بر ما میتانه که ما میتانیم از او درس بگیریم که چگونه مثل امام حسین قیام کنیم، چگونه میتانیم فداکاری کنیم ما. آسیه یوسفی هغه ویرکون کې د چې له دو کلونو راهیسې د محرم د لسمې په مراسمو کې ګډون کوي او د محرم په اوږدو کې د امنیتي تدابیرو په اړه داسې وایي. خب سالهای اولی که امارت اسلامی به قدرت رسیده بود عموم مردم وحشت و ترس داشتن و خصوصا زنها حراس داشتن از اینکه شرکت کنن در این مجالس، ولی الحمدلله به مرور زمان و طی شدن سالها امسال حضور زنها و همچنان عزاداران ابا عبدالله الحسین پررنگتر از سالهای قبل بوده. د کابل د تکیخانو د امنیت امروایي امنیتي ځواکونو د پلازمینې په ټولو مهمو برخو کې د ویرکونکو د خوندیتوب لپاره ځانګړي تدابیر نیولی دي. بخش امنیتي حسینی اومی قلعه فتح‌الله، بخش امنیتي مراسم عزاداری از سالهای دیگه متفاوت‌تر بوده، بسیار امنیت به شکل خوب بوده. از روز اول محرم تا فعلا که امروز روز دهم است، امنیت بسیار خوب بوده، هیچ مشکل پیش نامده در سر کابل. د اسلام د ستر پیغمبر لمسی امام حسین علیه السلام په یو شپېته هجري قمري کال کې د کربلا په دښته کې د یزید لښکر سره په جنګ کې له خپلو دوه اویا ملګرو سره یو ځای شهید سو او مسلمانان له هغې ورځې راهیسې دا ورځ لمانځي. د هرات یو شمېر اوسېدونکو د محرم په لسمه د غونډې په اترس کې په دغه ولایت کې د امنیت د ټینګښت ستاینه وکړه. له بل خوا د عاشورا یو شمېر ماتم کوونکي چې د همدې میاشتې د لسمې په مناسبت په بلخ کې په یوه ناسته کې برخه اخیستې وه وایي چې د وینې تویدنې پر ځای د روغتیایي مرکزونو ته په ورتګ سره وینه ورکړل شي او د ناروغانو ژوند وژغورل شي.
د وینې په ورکړې سره د عاشورا ورځې څخه نمانځنه د هرات یو شمیر اوسیدونکو د محرم په لسمه د یوې غونډې په ترڅ کې په دغه ولایت کې د امنیت د ټینګښت ستاینه وکړه. خوښ مې کوم از تمام جوانو افغانستان فقط یک رقم جور خواهد شد و هم که شیعه سنی ندیشته باشه، فقط اسلام داشته باشه، شیعه سنی یک چیز باشه. خیلی راضیم که در چند سال اخیر الحمدلله در امنیت کامل به سر بردیم و بسیار خرسندیم و امیدواریم که این امنیت همیشگی جریان داشته باشه. بلخوا د هرات ولایت سیمه ایز مسئولین د عاشور په ورځ د کلکو امنیتي تدابیرو ډاډ ورکوي. د عاشورا د ورځو دپاره د اسلامي امارت امنیتي او دفاعي ځواکونو بشپړ امنیت نیولی دی. زموږ هیوادوال کولی سي په ډاډه زړه باندې خپل مراسم ترسره کړي. سیمې او ساحې مشخص شوي دي د دې دپاره او د هغو سیمو امنیت نیول سوی دی. له بلې خوا د عاشورا یو شمېر ماتم کوونکي چې د همدې میاشتې د لسمې په مناسبت یې په بلخ کې په یوه ناسته کې برخه اخیستې وه وایي چې د وینې تویدنې پر ځای د روغتیایي مرکزونو ته په ورتګ سره وینه ورکړي او د ناروغانو ژوند دې وژغوري. ما فرهنگ اهدای خون را نهادینه بکنیم در ایام عاشورا و روزهای محرم. متاسفانه یک سلسله فرهنگ های نادرست در میان یک تعداد از افراد جامعه وجود داره و ما می خواهیم که این فرهنگ جایگزین فرهنگ های نادرست شود. د بلخ روغتیایی مسئولین هم وایي چې د وینې دا کسورې به په وړیا ډول په ناروغانو وویشي. د وینې د ضرورت پوره کېدو په صورت کې لکه څنګه چې الله پاک فرمایي چې چا ته چا لکه یو ژوند چې وربخښلی وي د چا سره چې د وینې کومک وکړي داسې مثال یې دی لکه ټول خپل ژوند چې انسان ته وقف کړی او وربخښلی. د ویلو وړ ده چې په دغه غونډه کې نږدې 300 تنو ګډون او د اړمنو لپاره وینه ورکړه. د عامه روغتیا وزارت ویاند وایي چې ننګرهار کې د وړمې ورځې ورښتونو او توپانو له امله د ټپیانو شمیر 340 او د وژل شوو شمیر نږدې 40 تنو ته لوړ شوی ده. د نوموړي په وینا یاده پیښې کې د ځاني زیانو تر څنګ ګڼ کورونه او استوګنیزې سیمې هم ویجاړې شوي دي. په ننګرهار ولایت کې د سیلابونو راوتلو له کبله 40 تنه مړه او 400 نور ټپیان شوي دي. د عامې روغتیا وزارت ویان شرافت زمان ویلي چې په دغه پیښه کې یو شمیر کورونه هم زیانمن شوي دي. تر دې مهاله د ننګرهار په طبیعي پیښه کې 40 تنه مړه او 400 تنه نور ټپیان شوي دي او یو شمیر کورونه هم زیانمن شوي دي. په ورته وخت کې د ننګرهار اطلاعات او کلتور وزارت ویان یک تلویزیون ته ویلي چې سیلابونو او شدیدو طوفانونو د ننګرهار ولایت اوسیدونکو ته مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. د ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد ښار او یشمیر ولسوالیو کې د وروستیو سختو بادونو او بارانونو له امله زموږ یو شمیر هیوادوالو ته د سر او مال زیانونه اوښتي چې متاسفانه د سفرود ولسوالۍ په مستخلو سیمه کې په یو کورنۍ باندې چتره پرېوتی چې هغه کورنۍ پنځه غړي د ښځه ماشومانو په شمول شهیدان شوي دي او څلور تنه نور ژوبلېدلي دي. په ننګرهار کې سیلاب ځپلې هم وایي چې د دغو سیلابونو د اغېز له امله یې کورونه او محصولات ویجاړ شوي دي. موږ کور کې 15 کسه زخمیان دي او نور خو زیاده ګزاره کوو او توپات ته پول یو بل خبر ټول موټر باندې ورغلله شمسیانو ته ور منډه کړه چوکاټ ده کره ورته لاندې ودرېده پیسې زه پړی وا شو بس هغه د بعد راتلو سره راپچ دا سالونه ده چېبله وله. دا په داسې حال کې ده چې په بدخشان او پنجشیر ولایت کې د تیرو ورځو سیلابونو ډېر زیانونه اړولي دي. د کابل یو شمیر اوسیدونکي د اوبو له کمښت څخه شکایت لري او له اسلامي امارت څخه غواړي چې دې ستونزې ته جدي رسیدنه وکړي. د کابل جویشیر سیمې اوسیدونکي وایي چې له څه موده راهیسې د اوبو له کمښت سره مخ دي او له اړونده بنسټونو غواړي چې تر څو دوی سیمې ته دولتي نلونه وغځوي. د پلازمینې یو شمیر اوسیدونکي د اوبو له کموالي شکایت کوي او وایي چې د اوبو راوړلو لپاره باید اوږد مزل وکړي. د کابل په جویشیر سیمه کې له سلو زیاتې کورنۍ ژوند کوي. یو شمیر یې وایي چې د اقتصادي ستونزو له کبله نشي کولی هره ورځ اوبه واخلي یا بل ځای ته لاړ شي.
و ما از نگاه مشکلات اقتصادی کلی مردم میفهمیم و مشکلات دیگه که است که دولت ها اصلا به ملت هاش توجه نداره. مثلا در بخش بیابی این میجه در بیرون خانه ما یک دانه نل هاو است اول که آمد این دیدین هر روز از ساعت ده بجه تا ساعت های ده شب همینجا سیاسرهای مردم، زنها و دخترها، جوان کل گینی میجا استاد هستن. کچنه ماشوم آرش وای چه دو بو کموالی هاگا دیتا ارکره ترچو دو بو پیدا کولو لپارو اوگد مزل وکری. هاگا وای چه دخپل کور چه خلری لجومات و خنزی چه خو براوری. دیگه ما او نداریم از مسجد او میاریم مشکلات های زیادی داریم او از مسجد میاریم اگر از خانه نلایشون بود از خانه میاریم دیگه از مسجد ها میاریم دیگه او دغه ننګونې له ډېر وخت څخه د دغو اوسیدونکو د ستونزو برخه ګرځېدلې ده او په دغه سیمه کې د ښځو لپاره هم ستونزې رامنځته کړې دي. زهرا له کلونو راهیسې په جویشیر کې ژوند کوي. هغه وایي چې اوبو ته لاسرسی نه درلودل د دوی د ژوند ورځنۍ چارې ټکنۍ کړې دي. از یک طرف دیکاسه، از یک طرف کار خانه، از یک طرف او بالا کردن دیگه چی و حال روز است. خودم چند روز پیش به خاطر او بالا کردن پایین شدم، پایین افتادم 25 روز در بستر افتادم، پایم شکسته بود. لبل خواد دغه سیمی اوسیدون که لاسلامی امارت څخه غواړي چې د دوی ستونزو ته رسیدنه وکړي. که اینجا تقریبا یک سال و دو ماه میشه زیاد و کم که او نیست، نرا کلن بسته هستن. مردم کلان در مشکلات های زیاد هستن والا او نیستن از امارات اسلامی خواهشن است که این نالا رو واز کنه و مردم بسیار به تکلیف هستن که به رسیدگی شد. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې له دې د اوبو رسونې ادارې ویلي و چې د ځمکې لاندې اوبه په افغانستان کې د تیرو کلونو په پرتله کمې شوي دي او د پلازمینې په ځینو برخو کې تر اوو مترو پورې ښکته شوي دي. د پاسپورت لوی رئیس کابل کې د یوې خبري ناستې پر مهال ویلي تیر کال کې څه باندې 2 میلیونه هیوادوالو ته پاسپورټونه ویشل شوي دي. ده زیاته کړه چې په آنلاین بڼه د پاسپورټونو د ویش برخه کې د لا زیاتو اسانتیاو رامنځته کولو لپاره کار شوی او اوسمهال هر ورځ په کابل کې په آنلاین بڼه د پاسپورټ 20000 غوښتونکو ته نوبتونه ورکول کیږي او په چټکۍ سره یې کارونه ترسره کیږي. په افغانستان کې د پاسپورټ د ویش د اندازې زیاتوالی د اسلامي امارت د پاسپورټ عمومي رئیس د حکومت د اطلاعات او رسنیو په مرکز کې په یو خبري کنفرانس کې د دغه ریاست د لاسته راوړنو او فعالیتونو په اړه معلومات ورکړل. عبدالکریم حسیب په دې کنفرانس کې وویل چې د هیواد په مرکز او ولایتونو کې د پاسپورټونو د ویش کچه هره ورځ 12000 ته لوړه شوې. ښاغلی حسیب وویل له اداري فساد سره مبارزه په کابل کې د 28 پوستو له لارې د پاسپورټونو ویش د پاسپورټ د ویش ظرفیت هره ورځ 12000 ته لوړول، له افغان پوست سره د تفاهم لاسلیک کول او د نویو پاسپورټونو د چاپ په برخه کې هوکړه لیکونه شامل دي. په تیر کال کې د دې ریاست ډېرې مهمې لاسته راوړنې دي. پاسپورټ ریاست د مرکز کابل په ګډون په څلوردېرش ولایتونو کې د پاسپورټونو د ویش ظرفیت په ورځني ډول تر 12000 پورې لوړ شوی ده چې الحمدلله دا د پاسپورټ ریاست په تاریخ کې تر ټولو لوړ ارقام دي. ښاغلی حسیب دا هم وویل چې د کابل په ځینو برخو کې د پاسپورټونو د ویش په هدف د دې ادارې درې نوې څانګې سبا په کار پیل کوي. دا مرحله شروع شوې ده د تجارت وزارت کې چې موږ کومه څانګه هلته خلاصه ده تجارانو ته فلحال کور ته پاسپورټونه رسیږي. انشاءالله کوم ستونزې که موږ کې لیدلې هغه به ختمیږي. په آینده کې به ټولو هیوادوالو ته پاسپورټ کور ته رسیږي انشاءالله. دغه راز د هیواد د پاسپورټ ریاست هم د ولایتونو په اړه ویلي چې په 15 ولایتونو کې د پاسپورټونو د ویش لړۍ عادي شوې او په پاتې ولایتونو کې به بیرته عادي حالت ته راشي. د پاسپورټ ریاست په تیر کال کې د دغه ریاست د لاسته راوړنو په اړه خبرې وکړې چې په تیر دوو کلونو کې د هیواد په کچه یو له ډېرو غوښتنو څخه ګڼل کیږي. د ملګرو ملتونو مرستندویه ادارې په افغانستان کې د بودیجې له سخت کمښت سره مخ دي او په هیواد کې د بشري مرستو رسولو له خطر سره مخامخ دي. ملګرو ملتونو په یو راپور کې ویلي چې د دوی مرستندویه اداره نشي کولی په افغانستان کې میلیونونو اړمنو خلکو ته له مالي ملاتړ پرته اړین روغتیایي خوراکي او د خوندیتوب خدمات وړاندې کړي. په افغانستان کې ژور ناورین او د ملګرو ملتونو په مرستندویه ادارو کې
د ملګرو ملتونو مرستندوی ادارې په افغانستان کې د مرستو د سخت کمښت ترڅنګ په دغه هیواد کې د بشري مرستو رسول له خطر سره مخامخ دي. د ملګرو ملتونو د راپور پر بنسټ اوچا مرستندویه اداره نشي کولی چې له مالي ملاتړ پرته په افغانستان کې میلیونونه اړمنو خلکو ته اړین روغتیایي، خوراکي او د خوندیتوب خدمات وړاندې کړي. د دغه سازمان د راپور له مخې دا مهال په افغانستان کې 12,400,000 کسان د خوراکي توکو له کمښت سره مخ دي. په ورته وخت کې کارپوهان په افغانستان کې د بشري مرستو د کمښت پایله د اندېښنې وړ بولي او له مرستندویه هیوادونو څخه په افغانستان کې بشري وضعیت ته د لا زیاتې پاملرنې غوښتنه کوي. که ما مدیریت داخل آنقدر قوي بسازیم که در حقیقت بتانیم قسمتی از ایران از لحاظ داخلی رفع کنیم، قسمت دیگه که کلانش هست از کمک های خارجی که خارجی ها هم در حقیقت تشویق شوند که چنین کار را انجام بدن. ولی به صورتش باید غم 12.5 چی خارجی ها و چی داخلی ها باید خورد. البته مشکل کمبود بودجه در مقیاس جهانی نیست، بلکه متاسفانه اختصاص وجوه به مجراهای غیر لازمی صورت میگیره، از جمله مسائل سیاسی و استخباراتی و حتی نظامی. هرگاه مسائل اولیه روش ترکی صورت بگیره و حقیقتا امروز رقت اقتصادی در افغانستان هست، امارت اسلامی ایره در نظر گرفته با جامعه جهانی کنار بیان تا جایی میتونه به این معذر رسیده کرده باشن. په افغانستان کې د اړمنو کسانو د وضعیت د هواري لپاره تر راتلونکو شپږو میاشتو 612 میلیونه ډالرو ته اړتیا لري. دغه بنسټ زیاته کړه چې په افغانستان کې یوازې د 1 میلیون وګو سره مرسته کولی شي چې د دې مرستو څخه برخمن شي، او 12 میلیونه نور وږي کسان د بودیجې د نشتوالي له امله له مرستو برخمن نشي کیدای. د پاکستان د اطلاعاتو وزیر ویلي چې په تیرو دو اونیو کې څه باندې 15,000 افغان کډوال له یاد هیواده ایستل شوي دي. د وزارت په وینا کډوالو ایستلو له پیل څخه تر اوسه شاوخوا 600,000 افغان کډوال خپل هیواد ته ستانه شوي دي. له پاکستانه د افغان کډوالو د ویستلو په اړه د اندېښنو دوام. د پاکستان د اطلاعاتو وزارت وایي په تیرو دو اونیو کې تر 15,220 ډېر افغان کډوال له پاکستانه ویستل شوي دي. د اخراج د پلان له پیل راهیسې تر اوسه 653,000 څخه زیات افغان کډوال هیواد ته راستانه شوي، چې 1,116 نارینه، 4,906 ښځې او 3,615 ماشومان دي. اخراج های اجباری مهاجرین از پاکستان خلاف کنوانسیون های بین المللی و پرنسیپ های قوانین مهاجرتی می باشد. این موضوع تاثیرات منفی بر آینده آموزشی دختران نیز دارد و کشور پاکستان باید تجدید نظر در خصوص پالیسی های مرتبط با اخراج های اجباری مهاجرین نماید. له پاکستان څخه د افغان کډوالو اخراج په داسې حال کې ترسره کیږي چې پاکستان په دې وروستیو کې د افغان کډوالو د کارتونو د اعتبار موده د 1 کال لپاره وغځوله، خو دا لړۍ لا هم دوام لري. د کډوالو نړیوال سازمان یا IOM په دې وروستیو کې اعلان وکړ چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو ویستل به د ښځو او نجونو ژوند اغیزمن کړي، ځکه چې افغانستان د 6 میلیونه بې ځایه سو او د بشري حقونو د سرغړونو له ننګونو سره مخ دی. اخراج چندین هزار پناهجویان افغان از سوی دولت پاکستان نه تنها تنش‌ها بین دولت‌های دو کشور را افزایش می‌دهد و باعث کاهش اعتماد میان دو کشور می‌شود. خوب پختنه داده چی د افغان کډوالو شړل به د هیواد پر اقتصاد څومره اغیز وکړي؟ در حدود 15,000 مهاجرین افغان به شکل اجبار از پاکستان اخراج شدند و از یک طرف اخراج مهاجرین که اونا به شکل اجبار به افغانستان فرستاده میشن، آمار خانواده های فقرا در افغانستان بیشتر میشه. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ویستلو لړۍ په 1402 هجري لمریز کال کې پیل شوه. په زابل کې 5 ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوه. د زابل ولایت مرکز قلات کې د ښاروالۍ ریاست تر چتر لاندې د کډوالو شورا په همکارۍ 5 بې ځایه شوو ځوانانو ته د کار زمینه برابره شوه. بل لور ته یاد ځوانان بیا د ښاروالۍ ریاست څخه غواړي چې په ښار کې کوچنۍ کاروبار مسؤلینو ته مناسب ځای پیدا کړي، څو د دوی کاروبار هم ورسره وده وکړي. د زابل ولایت په مرکز کلات کې د 45 کورنۍ سرپرستان ته د کار زمینه برابره سوه چې له ګاونډیو هیوادونو څخه په جبري توګه راشړل سوي وه. یاد ځوانانو ته د کوچنیو کاروبارونو په موخه د 1.6 میلیون افغانیو په لګښت غرفې جوړې سوې. دا جوړې سوي دي هغه غریبو خلکو ته چې یا مهاجر سوي دي، هجرت یې کړی ده
او راغلی دی وطن ته او یاد سی غریب خلک ګلو چې هغه به یاری چلولې او دلته به روزګار بولو نو دا غو لفر دا برابرې سوی دی 15 غرفی دی بل ورته یا ځوانان د شروالی ریاست څخه غواړي چې کوچنی کاروباریان مناسب ځای ته راټول کړي څو د دوی کار روزګار هم وده ورسره وکړي اوسیدونکي وایي دا غرفې بسنه نه کوي اړتیا ده چې کاروباریان ته نورې غرفې هم جوړې سي ډېر باندې خوشحاله یو چې د خلکو ته د کار زمینه برابره کړې ده خدای پاک دې اوس توفیک ورکړي چې نورو خلکو ته هم داسې د کار زمینې برابرې کړي دا تعداد بیخی کم دی په زابل کې سلګونه کسان ځوانان غریبان ماشومان اولادونه لري خلک هغه بیکاره دي رقم رقم هغه دي لغه له جمله څخه مثال خبره لري دي تخمینا تر 200 هم زیات دي دا به نور مرته زیات سي او بل دان کاری له مجله دي څو غواړي شورور ګل مصر دي کومک نور هم وسی دا کوکا پټاک کو یو کار مو وسی کار مو چلی مجله دونه بودی جنز دي مج یا زربي یا 200 روپي په پور جنا خو ها خو د زابل اقتصاد ریاست مسولین بیا جمعنه کوي چې بیا ځای سی وکړوالو او نور زبری ځوانان ته به د کار زمینه برابر کړي مسولین وایي هم حاله د دې ریاست تر ستر لاندې د موسساتو په همکارۍ نږدې 10,000 ځوانان په کار بوخت دي ان شاء الله تعالی مستوبس پلان خو تقریبا 10,000 نفر ځوانان په دغه ولایت کې په کار اچول دي د موسساتو په طریقه ده او هغه په قسم قسم بخښو کې مصرف دي او په کار مچول دي نور هم ان شاء الله کوشش وکړو مسولینو د بیا ځای سو سره د بنسټیزو کارونو او هیر په وز د کړجمنه هم وکړل بیا د دې چې تر دې وړاندې د هیواد په جنوب غرب زون ارزګان ولایت کې هم نږدې 40 بیا ځای سو ځوانانو ته د غرپو په مټ باندې د کار زمينه برابر اسوه هدایت لاندې یک ساعت یک تلویزیون زابل اوس هم ورزول هیواد بهر په بانو کې د پاکستان د امنیتي ځواکونو پرې پوستې د وسلوالو په برید کې د هیواد څلور امنیتي سرتیري وژل شوي او د ملکي وګړو په ګډون لسګونه نور ټپیان شوي دي بل جدې چې د غزې تړانګې په جنوب کې د خان یونس په ښار کې د موسا کډوالو په کمپ باندې له خونړي برید وروسته ډېر مرګ ژوبله اوښتې ده نور حال په چمتو شوي راپور کې په بنو کې د پاکستان د امنیتي ځواکونو پر یوې پوستې د وسلوالو په برید کې د دغې باد څلور امنیتي ځواکونه وژل شوي او د ملکي وګړو په ګډون لسګونه نور ټپیان شوي دي پاکستاني رسنیو ویلي چې برید له یوې زورورې چاودنې وروسته د درنو وسلو په ډزو سره پیل شو د پاکستان امنیتي چارواکو ویلي چې وسلوالو د بنو ښار په کنسون سیمه کې یو مرکز ته د ننوتلو هڅه کوله د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې د تېرې شپې تر ناوخته پورې د پیښې له ځای څخه د ډزو غږونه اورېدل کېدل د غزې تړانګې په جنوب کې د خان یونس په ښار کې د مواسي مهاجرو په کمپ باندې له خونړي برید وروسته د اسرایلو پوځ د غزې تړانګې پر جنوبي او مرکزي سیمو بمباري کړي چې په پایله کې تر اوسه 10 تنه فلسطینیان وژل شوي دي د رپورټونو پر بنسټ د اسرایلو پوځ اعلان کړی چې په دغو بریدونو کې د حماس غړی په نښه کړی خو په غزه کې مرستندوی ځواکونو اعلان کړی چې د رفی په ختیځ کې د لږ تر لږه 10 فلسطینیانو جسدونه موندلي چې د اسرایلو تر ډزو لاندې راغلي دي په کینیا کې یو سړی اعتراف کړی چې په تیرو دوه کلونو کې د خپلې میرمنې په ګډون 20 ښځې وژلې دي د سی این این راپور له مخې پولیسو دا سړی وروسته له هغې ونیو چې دغې بعد په پلازمینه نایروبی کې په یو کان کې څو جسدونه وموندل شول د دغه سړي نوم کالینز جسمی دی چې 15 کاله عمر لري او خپل جرم اعتراف هم کړی ډونالډ ټرمپ د جمهوری غوښتونکو ګوند لخوا په رسمي ډول د امریکا د ولسمشرۍ په انتخاباتو کې د کاندید په توګه ونومول سو ریټرز راپور ورکړی چې دا پریکړه د جمهوری غوښتونکو د ملي کنوانسیون په غونډه کې وسوه دې د ونیول ده چې د جمهوری غوښتونکو د ملي کنوانسیون غونډه په میلواکي کې د ټرمپ له ډزو دوه ورځې وروسته جوړه شوې وه د دغه راپور پر بنسټ د دغه ګوند غړی جی ډي وینس د مرستیال ولسمشر د مقام لپاره د نوماند په توګه اعلان شوی دی دومان پولیسو اعلان وکړ چې په یاد واد کې د وادی الکبیر په سیمه کې یو جماعت ته نږدې د ډزو په پایله کې څلور تنه وژل شوي او یو شمېر نور ټپیان شوي دي عمان په منځني ختیځ کې یو له باثباته هېوادونو څخه شمېرل کېږي او په سیمه ییزو شخړو کې بې طرفه دی اسرائیلی رسنۍ ویلي چې د اسرائیل امنیتي ادارې باوري دي چې د حماس د پوځي څانګې قمندان محمد ضعیف او په خان یونس کې د حماس پوځي قمندان رفی سلامه د شنبې په ورځ د اسرائیلو په بمبارۍ کې وژل شوي دي له برید یوه ورځ وروسته حماس ادعا وکړه چې محمد ضعیف خدای او د حماس پوځي عملیات په مستقیم ډول څاري اسرائیل محمد ضعیف د اکتوبر 2 نیټې د حماس لخوا د اسرائیلو په وړاندې د بریدونو د طرح په توګه پیژني
او د فلسطین د امیر وختیا وزارت د غزې په تړانګ کې د اسرایلو د نوی بریدونو تازه احصائی اعلان کړی دی. د وزارت په خبر پاڼه کې ویل سوی چې په تیرو څلورویشت ساعتونو کې په دې سیمه کې د اسرایلي پوځیانو په بریدونو کې اتیا فلسطینیان وژل سوي او دوه سوه شپاړس نور ټپیان سوي دي. د اسرایلو پوځ ویلي چې په دې بریدونو کې د حماس پټنځایونه په نښه کړي دي.